اوكي جی بسم الله الرحمن الرحیم ویلکم بیک گایز امید د ټول ورو جوړی لیکچر نمبر 29 یعنی لیکچر نمبر 29 په دې کې موږ دغه باس کوو چې تاسو سره کنټینیویشن ټی پی ډی څه وي او په دې باندې موږ ټریډ څنګه کوو او دا زموږ سره په کوم ځای کې ویلیډ ده او دا زموږ سره په کوم ځای کې ان ویلیډ ده ټیک ده جی تر فرست اف آل په دې خبر باندې ځان پوهه کا چې په پریویس ویډیو کې موږ دا باس کړو چې تاسو سره time based AMD څه وي accumulation manipulation and distribution دا غنه مخکې موږ باس کړو په پی اس پی باندې دا غي سره high probability setup باندې دا غي سره مطلب SMT فیل باندې نو دا ټول خبرې زموږ سره په کنټینیویشن ټریډ کې راځي چې تاسو سره کله هم مارکیټ یو هایر های جوړي یا یو لوور لو جوړي پاره کې ستا ډرا ان لیکویډیټی ستا آرډر فلو ستا ډیلی بایاس هغه طرف ته ستا نریټیو ستا ټارګټ هغه طرف ته او پاره کې ته په منځ باندې کې ټریډ کوي په ایکویلیبریم زون کې ټریډ کوي نو دغه تاسو سره وی کنټینیویشن ټریډ نو وست په دې خبر باندې ځان پوهه کا چې په کوم ځای کې چې ته کله هم ټریډ لګای کنه دا غنه مخکې دا سوچ کوه چې دا ټریډ زما په کنټینیویشن ټریډ کې راځي یا دا ټریډ زما په ریورسل ټریډ کې راځي یا دا ټریډ زما په ریټریسمنت ټریډ کې راځي ته چې کله په دې خبر باندې پوه شوې مطلب تا ته چې دا کلیر شي تا ته خپل ټریډ کلیر شي چې زه په دې ټریډ کې ناسمه دغه زما ټارګټ دغه سیستم دی نو بیا بس تا د لاس دغه چانسز چې دی کنه هغه به ډیر زیات کم شي صحیح ټایم نه ویست کو ټایم نه خرابو راځو د خپل کلاس طرف ته او په دې کې دغه باس کوه کته ګوري نو ته په دې کې په واضح الفاظو کې لیکلي continuation TPDs are used to support price in a direction and to turn with the high time frame narrative simple is that دا خبره ته کوي چې کله تاسو سره مارکیټ په های ټایم فریم کې یو طرف ته روان ستا ار فلو کلیر دا د بای سایډ تر او په دغه منځ زمانه کې ته ټریډ کوي نو دا ټریډ تاسو کې راځي یرجی دا ټریډ ستاره راځي په کنټینیویشن ټی پی ډیز کې اوس په کنټینیویشن ټی پی ډیز کې به ته په کوم ځای کې ټریډ کوي مطلب تاسو سره هغه ته په 500 طریقو باندې یا په شپږو طریقو باندې ټریډ کیږي دا غي پاره کې ته ټریډ کولای شي په پارشل اس ام ټي باندې پاره کې ته ټریډ کولای شي په اس ام ټي فیل باندې پاره کې ته ټریډ کولای شي په کنټینیویشن پی اس پی باندې پاره کې ته ټریډ کولای شي په کنټینیویشن ټی پی ډیز باندې نو اوس د های پروبابیلیټي کنټینیویشن ټی پی ډیز چې زما ستا باس خو په دې ما ته خو په دې باندې باس کو او جی ما ته په دې باندې باس کو راځو دې زله زما سره مطلب ازیوم ک په دې ځکه رواخ لازم سره په دې ځکه مارکیټ یو هایر های جوړي د های ټایم فریم نریټیو چې هغه زما د بای سایډ تر او زه د بای سایډ ته مارکیټ بوزم زه چې کله په دې ځکه ټریډ لګوم زه چې کله په دې ځکه ټریډ لګوم او زه چې کله په دې ځکه ټریډ لګوم او دغه های ټارګټ کوم نو دا ټریډ مطلب په دې ځکه سماله پکار دی په دې ځکه سماله کنفرمیشن پکار دی یا خو به دا کار کوم چې زما سره جوړیږي په دې ځکه مطلب د فارشل اس ام ټي نه خپل ټریډ اکټیو کوم یا به د اس ام ټي فیل نه اکټیو کوم یا به د کنټینیویشن پی اس پی نه اکټیو کوم یا به د کنټینیویشن ټی وی ډیز نه اکټیو کوم دا یو درې قسمونه نور دي چې موږ پکې په کنټینیویشن مطلب موږ پکې په های چې مارکیټ جوړي کنټینیو مارکیټ رواني په من زمانه کې موږ ټریډ کوو نو په دغه طریقه باندې موږ خپل ټریډ اکټیو کولای شو صحیح ښه اوس راځو دې خبرې لا لګ مخکې چې تاسو سره کنټینیویشن ټی پی ډیز بعد په کوم ځای کې ګوري او په کوم ځای کې دا خبره اپلای کوي ټیک ته جیرا لګ مخکې کته په دې ځای کې ګوري کنه وین کنټینیویشن په دې ځای کې تاسو لیکلی جاني اوس په دا غیار دوست کو دا غیار دوست په لګ چینج کو صحیح په دې ځای کې تاسو لیکلی وین کنټینیویشن ټی پی ډیز ار یوز مطلب په کوم ځای کې به موږ کنټینیویشن ټی پی ډیز پاینټ کو په کوم ځای کې به موږ یوز کو په کوم ځای کې به موږ استعمالو او کله به ټریډ کو ټیک ته جی دلته تاسو لیکلی continuation TPDs are commonly used when a true reversal is already established simple is that په ساده پښتو کې راته ما ټایم دل نه ویست کوم سي سر دل نه خوګم دا خبره تاسو کوي چې کله تاسو سره مارکیټ یو ټرو ریورسل مطلب already مارکیټ ریورسل کړي تلی د ډاون سایډ د فارا او اغل تاسو سره سګړي یرجی اغل تاسو سره یو لیکویډیټی هند کړي مطلب یو لیکویډیټی تاسو سره غستی چې دغه لیکویډیټی تاسو سره واخلي یا تاسو سره د های ټایم فریم کی لیول تراشي نو دا غنه بعد به تاسو کوي د های ټایم فریم کی لیول تراشي دا غنه بعد ته لوور ټایم فریم ته شیفت شي چې کله ته لوور ټایم فریم ته شیفت شي کنه مطلب تاسو سره ډیلی ترالی چونتا په چون کې دغه سچويشن تاسو سره شو الریډي تاسو سره شو په لوور ټایم فریم کې تاسو سره سټاپ هاند شوی تاسو سره لیکویډیټی هغه شوی تاسو سره د 2 کوارټر په منځ کې اس اس ام ډی راغله دا غنه بعد تاسو سره ټي سی اس ډی راغله یا مطلب سی اس ډی تاسو سره جوړ شوی دا چې سی اس ډی تاسو سره جوړ شوی دا هغه نه بعد تاسو سره دا کوارټر چې کوم دی د دې نه مارکیټ مطلب د دې اوپننګ پرایس نه لاندې راغلی او ټریډ کوي د نیکسټ کوارټر نو د دې ویکلی کوارټر مطلب ویکلی ټرو اوپن تر واخله ډیلی ټرو اوپن تر واخله سمپل از دیټ په دې کې تاسو په ساده الفاظو کې پوهه کوم چې تاسو څه کول پکار دي سي جی زه چې کله دا ټرند لاین لیکویډیټی ټارګټ کوم سي جی دا ټرند لاین لیکویډیټی ټارګټ کوم او دغه ایریاز مطلب دغه هایست ټارګټ کوم په دې ځکه مال په کار دی چې الریډي دلته لیکلي الریډي صحیح چې الریډي د مارکیټ زما سره مطلب ټرند شیفت کی او هایر های جوړي چې هایر های جوړي چې کله په H1 کې یا په H4 کې د دې ځنه ټریډ اکټیو کوم مال څه په کار دی په دې ځکه ټریډ اکټیو کوم مال څه په کار دی په دې ځکه ټریډ اکټیو کوم مال څه په کار دی اورال خو مارکیټ دغه زیات ځي کنه دا خو مارکیټ ټارګټ ټی کنه خو په من زمانہ کې به لیګ ریټریسمنت کې بیا به لیګ ریټریسمنت کې بیا به نو تعالی په کار دی چې ته په دې باندې ځان پوهیږي چې زبر ریټریسمنت ټریډ کې ناسمه زبر کنټینیویشن ټریډ کې ناسمه زه
یا په مطلب ریورسل ټریډ کې ناسم چې ته په دې باندې پوه شي بیا به ته ار کلیر شي ار به تاسو شي کنفرمیشن نمبر یو کنفرمیشن نمبر دویم کنفرمیشن نمبر دریم څلورم نمبر دا چې تاسو سره دغه پنځم نمبر کنفرمیشن تاسو سره دا راغی سی ایس ډي شپږم نمبر کنفرمیشن دا شوم نمبر کنفرمیشن دا ټایم نه خرابوم زګ زر زر لګیم جاني ښه دا غینه بعد څه شو دا غینه بعد مارکیټ دغه سایډ ته لاړ دلته سی ایس ډي جوړ شو دا غینه بعد مارکیټ د سی ایس ډي تر انټر شو چې سی ایس ډي تر انټر شو د ډي ار بلاک نسته انټري دا بعد کې خبر دا چې انټري به ته دسي کې انټري به تاغه سي کوي چې کله ته په اکویلیبریم زون کې په دې من زمانه کې کله ټریډ کوي مشران دا خبره کوي کنه چې کله ته په من زمانه کې ټریډ اکټیو کوي دا غینه لپاره تعالی څه پکار دی ته مو چې تبا یاد اس ام ټي فیل نه یا د فارشل اس ام ټي نه یا مطلب کنټینیویشن پی اس پی نه یا کنټینیویشن ټي پی ډیز نه دا یو درې ټاپک زموږ سره نور دي چې هغه باندې فراروانو کلاسونو کې بحث کوو نو چې کله ته په دې کې ټریډ اکټیو کوي کنه ته مارکیټ سمپل ته مارکیټ ایزی ښکاري تاسو څه کول پکار دي مال دا خبره کول پکار ده چې دلته راشه ما دا خبره پیژنم سمپل از دیٹ زما سره مارکیټ دا کار کړل چې د های ټایم فریم نیگیټیو مطلب زما سره غواړم مارکیټ چې مخبر لاړ شي د اسمان طرف ته لاړ شي د بای طرف ته لاړ شي بولیش لاړ شي نو په دغه من زمانه کې زه ټریډ کوم کنه په دې ځکه دې خبرې ته تلغه کړه چې په دغه من زمانه کې زه ټریډ کوم نو مال څه کول پکار دي مال دا خبره کول پکار ده چې زما سره یو 2 کوارټر مطلب دلته ته اچ په دې ځکه تیارواله اچ 6 یا والا اچ 4 صحیح جی دا کار زما سره شو چې زما سره دلته یو کینډل جوړ شو او دا کینډل کلر زما سره بلیک دی او په دې ځکه دا کینډل کلر زما سره گرین دی د کینډل کلر گرین دی او د کینډل کلر بلیک دی سمپل از دیٹ دا زما سره د پی اس پی کینډل لاله چې د پی اس پی کینډل لاله د دې کینډل نه مخکې او د دې کینډل نه بعد کینډل 1 2 3 د کینډل 1 2 3 د درې واړو کینډل سره زموږ کاری په دې ځکه خو تا پی اس پی پیژنتا په پی اس پی خو الریډي موږ باس کړل شارټ کلاس ته سمپل کلاس ته ایزی کلاس ته کوشش وکړو چې دا پوره وګورئ صحیح جی په دې ځکه زما سره دا کار شو چې پی اس پی رااله چې پی اس پی زما سره کله رااله کنه نو زه په دې ځکه ماته اندازه ولګیدا چې زما سره په وای مارکیټ کې سیل کینډل لاغی دا نه چې مارکیټ ریورس شو نه مارکیټ ریورس شوی نه دی مارکیټ صرف راغلی سره لګ ریټریسمنت کې د ریټریسمنت نه بعد تعالی سګي سیټ اپ تعالی درکې او داغه نه بعد به تسګي داغه نه بعد به تخفل ټریډ اکټیو کړي لګ مخکې راځو پی اس پی ته بجنتا د پی اس پی نه بعد دلته خبره کوي هائی پروبابیلیټي ټی پی ډیز ویل هاف ا فیر ویلیو گیف سمپل ساده پښتو کې ورته ته به دا کارو کې چې د کینډل 1 کوم چې تاسو دا کینډل 1 دی د دې د کلوزینګ پرایس او د کینډل 3 اوپننګ پرایس چې تر والی نو ما سره دا ریډ لاین راغلی دا ما ته داسې اشاره راغی او په دې کې زره واخلم د دې کلوزینګ پرایس او د دې اوپننګ پرایس نو دا مال داسې اشاره راغی په دې کې زموږ سره دن ټی پی ډی شو او چې دن به زموږ سره ټی پی ډی شو په من زمانه کې زما سره دا کار شو چې زما سره اس اس ام ټی کله چې زه دا ټایم فریم سوئچ کما لوور ټایم فریم تر راشم نو دا به زما سره د یو کوارټر اس اس ام ټی او جی دا به زما سره د یو کوارټر اس اس ام ټی دا غنه بعد به سو کوم یرجی دا غنه بعد زما سره اس اس ام ټی شو وس د اس اس ام ټی نه بعد چې کوم کنفرمیشن ګوري پاغه باندې پر روانو کلاسونو کې باس کومه به موږ په مخکې لګ ډیر واس کړی په کمیونټي کې ته موږ سره اکټیویټي په پاغه باندې لګ ډیر پويږي سي جی راځو دې خبرې لا چې تاسو سره په کار دی کینډل لداري کنه د دویم کینډل دا خبره په کار ده د به ال هاي پروبابیلیټي چې دا تاسو سره فیر ویلیو کې پری دي مطلب دلته سره واخلم کنه دې ځکه زره والم سي جی په دې ځکه مارکیټ زما سره اورال داسې سیل سایډ تر غلې او جی اورال سیل سایډ تر غلې په دې ځکه زما سره بای تل او جی د بای زما سره روان شوی دی سي جی داسې اورال زما سره مارکیټ بای زی او دغه زما ټارګټ چې دغه زما ټارګټ په دې منځمانه کې په دې ځکه تا تخکاری ایرجی زبدا یار دوست دی ته وړم سي جی په دې ځکه مالا د کینډل ټول فکر دی چې زما سره فیر ویلیو کې فری دی د دې ویګ نه واخلا د دې ویګ پوری کچرته دا ویګ داسې ډاون راغلی یا دا ویګ داسې راغلی دلته زما سره فیر ویلیو کې نو دا بیا زما سره هاي پروبابیلیټي نو وس په دې ایگزامپل کې زما سره دا کار شوی دی چې زما سره دلته څه شوی دی ایرجی زما سره فیر ویلیو کې پاتې شوی چې فیر ویلیو ګیپ زما سره پاتې شوی دا غنه بعد زما سره اس اس ام ټی راغله نو زه به سکم زه به دا کار کوم چې خپل ټریډ به بیا اکټیو کوم خپل ټریډ به څنګه اکټیو کوم راځو لګ واپس صحیح جی دی زله په دې ځکه کته ګوري کنه نو په دې ځکه کدا ایگزامپل راخلې په دې ځکه دا ایگزامپل راخلې او په دې ځکه تاسو سره داسې د کوارټر 1 2 په منځ کې یا 2 3 په منځ کې صرف ایگزامپل تا درا کوم صرف تا پوهه کوم پر روانو کلاسونو کې په دې ټولو باندې نمبر په نمبر باندې موږ یو ټریډ کو په لای مارکیټ کې چې ټریډ کو هغه به تاسو ایکسپلین کو سي جی ته به اس قسمه ټینشن ناخلي خو صرف مې تاسو سمپل شارټ کلاس په دې باندې جوړ کو چې صرف په دې باندې پوه شئ چې کنټینیویشن ټي اس پی څه ته وي پر روانو کلاسونو کې به ان شاء الله یار دو سرجری وانه دغه باندې لیکچر لګ لیټ شو پر روانو کلاسونو کې به ان شاء الله مطلب د سی ار ټي روخ سیریز راځي پاګه کې مطلب تاسو د کوارټرلی تیوري ایکستریم لیول مطلب ایڈوانس لیول نور کلاسونه راځي خو ته کوشش وکړه په دې باندې ځان پوهه کا چې دا کنټینیویشن ټریډ ریورسل ټریډ اینڈ ریټریسمنت ټریډ په دې باندې لګ ځان پوهه کا ان شاء الله په دې باندې نور مخ کې ایڈوانس باس کو سي پر موږ په کمیونټي کې یو وایس کو په وایس کې موږ دغه خبره وکړه چې مطلب د ټولو نه امپورټنت سیس کم یو دی په ټریډینګ په دنیا کې چې هغه تا پروفیټیبل مطلب سکسس تعالی په ټریډینګ کې سکسس درکې سي ډیرو یاران دوستانو په دا خبره وکړه چې مطلب ډیسپلین دی چې په کې دوی چې منیجمنت دی چې په کې دوی چې مطلب ډیره خبره به یاران دوستانو وکړي کنه
نو که زه دا د ریالټي وای ما دغه وایس ما په دې مقصد باندې کړی چې دغه یار دوستو ګورم چې څومره بوبو کې دی چا پکې هم دا ونه وي چې مطلب ستا سره یو سټریټجي ده ستا سره یو ماډل دی نو چې هغه ته ماسټر کې په هغې به ته کار کوي دا پکې چا هم نه وي. ډېرو یاران دوستانو دغه وي چې مطلب خپل ټریډ ته صبر کوي فیشن په ځان کې پیدا کوي چې وي چې مطلب ریسک مینجمنټ چا پکې وي چې مطلب خپل ټي وي ته ویټ کوي ډېرې خبرې پکې داسې شوي خو یو سړي پکې دا ونه وي چې یو ماډل دی یا یو سټریټجي ده. او ما غوښتل هم دغه ځکه چې تاسو په بګینر لیول کې نه ته په اس ام سی والا کې نه ته په آی سی سوري ته په اس ام سی والا کې نه ته په پرایزیکشن والا کې نه ته په والیوم والا کې نه چارت پیټرن والا نه مطلب ته بیسیک لیول والا ټریډر نه سي ته ایڈوانس لیول ټریډر او تعالی دا خبره پکار دا چې ته په سیټ اپ باندې ټریډ کوي ماډل پسې نه ګرځي چې په سیټ اپ باندې ټریډ کوي داغه پسې مطلب ستای کریزي بیا بعد کې جوړیږي نو کوشش کوه چې دا ار سره لا په کنسپټ باندې کار کوه سي د سیټ اپ پسې ګرځه اوورال کنسپټ مطلب فالو کوه د ماډل پسې مګرځه سي جان. امید ده چې په دې وسنه څه پوه شئ نور غب شپ په بیو لګو یو شارټ کلاس او یو مطلب مختصر کلاس دا مې غوښتل چې یار دوست په دې باندې پوه شي مخکې ان شاء الله اډوانس کلاسونه راځي ماستر کلاسز به راځي په هغې کې به اوورال خبرې کوو سي جاني. امید ده سنه څه پوه شئ ګډ لک اینڈ ګډ وشز ثانک یو.